زناکار خزا زناکار سړی کله چې غیر شادي شده دي او مسلسل دوری هر یو کس لور کوي او بیا الله فرمایي ولا تاخذكم بهما رأفة في دين الله سبحان الله واري زمانو ځان سره لږ سوچ پر خپل ګریوان کې وکړي چې زناکار کس ته رب العالمین دومره غصه دی یو طرف ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې رب العالمین په انسان باندې د خپل مور نم ډېر مهربانه دی لیکن بل طرف ته کم سړی چې په زنا کې مبتلا دی ډېر زناکار دی کومه ښځه چې زناکاره ده دای په باره کې الله فرمایي سلسل دوری ور کوي او بیا وی ولا تاخذكم بهما رأفة في دين الله ګوره چرته ترس پیونه کوي چرته زړه په درد پورې کې ګوره دا حق تجاري کوي ترس پریونه لري پکار سبحان الله چې کوم انسان چې باغی باندې رب العالمین د مور نم دې مهربان دی دا څومره غټ جرم دی چې رب العالمین دومره خفه کړی دی چې موږ ته مو ګوره چې ترس پیونه کوي ترس په چرته ونه کوي بیا وی وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين ګوره پټ ځای کې سزا ورنه کوي دا دومره غټ مجرمان دي پټ ځای کې سزا ورنه کوي بار چوک تیرا وباسي یو میدان تیرا وباسي وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين تدیو سزا تدیو جماعت مؤمنانو حاضر شي ګوره دومره الله خبر کړی دی چې وی ګوره ترس په ونه کوي په دې خلکو باندې اوس شادي شوه دی او زنا یې وکړه بیا وی رجم یې کوي په کاڼو باندې ولی وی سنګسار یې کوي په عام یو کولاو میدان کې ټول خلک دې پای کې حصه والي د دومره پابندي لګولې ده چې زناکار خلک چې کوم دي سره تعلقات هم ختم کوي الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك زناکار سړی دا به نکاح نه کوي مګر د زناکارې ښځې سره به کوي یا د مشرکې سره به کوي او زناکاره ښځه د هغې سره به نکاح نه کوي یا به زناکار سړی کوي یا به مشرک کوي وحرم ذلك على المؤمنین زناکارو سره نکاح کول دا په مؤمنانو باندې حرام دی وایي بند دي په هغې باندې نبی صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغی ویل یا رسول الله ای الذنب اعظم کومه ګناه ډېره غټه ده او ګناهونو کې کومه ګناه ډېره غټه ده نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي ان تجعل لله ندا وهو خلقك چې ته د الله سره شریک جوړ کې حال دار چې دقه الله ته پیدا کړی بیا ورته ویل ثم ای بیا کومه ګناه غټه ده نبی صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل ان تقتل ولدك خشيه ان يطعم معك خپل بچی قتل کی په دې وجه باندې چې زما سره بیا سبا خوراک کوي وسط لرم طاقت نه لرم بیا ورته ویل بیا کومه ګناه غټه ده ورته ویل ان تزاني حليله جارك چې خپل گاونډي د ښځې سره د هغې د لور سره ته زنا وکړي دا دریم نمبر غټه ګناه نبي صلی الله علیه وسلم دې کسه شمار کړه زما وروڼو معمولي خبرې نه دي دا خو د کفارو سازش دی د کفارو میشن دی چې هغې وایي چې موږ مسلمانانو کې سیکس عام کو په مسلمانانو کې موږ زنا عامه کو فحاشي په دې کې عامه کو د دې نوجوان نسل په دې جال کې ګرفتار کو چې بیا څه کوو هغه به کولی شو خو نبي صلی الله علیه وسلم څه فرمایي چې کوم سړی زنا کوي د حال وګورئ لا یزني الزاني حين یزني وهو مؤمن زناکار سړی چې زنا کوي په دغه ټیم کې دی ګنې مؤمني وایي یو روایت عبدالله ابن عباس رضی الله عنه کې راغلي کله چې سړی په زنا کې مبتلا شي ایمان ته چوش شي پر په سر باندې د چترۍ په شان ته ولاړي سبحان الله یعنې په دې ټیم کې دا سړی بې ایمانه دی که دله مرګ راغی دا بې ایمانه مړلی دومره خطرناک جرم دی چې د دې سره ایمان هم نه ټینګېږي ایمان د حیا نوم دی الحیاء شعبة من الایمان حیا د ایمان یو شعبه ده کم سړی کې چې ایمان موجودي سوال نه پیدا کېږي چې دی زنا وکړي او چې کله هم زنا کوي دا ایمان سره روغ نه پاتې کېږي دا ترې پورته کېږي
حدیث سے مسلم کے راغلی دی اذا زن العبد خرج منه الایمان کرچ سڑے زنا کئی ایمان تیوزی. بل روایت کر راغلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی امام حاکم نقل کر دے وہ اسنادہ جید کرسنسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من زنا او شرب الخمر چاچی زنا کولا یا شراب سکل نزع اللہ منه الایمان کما یخلع الانسان قمیصا من راسه. سبحان اللہ کرشی سڑے زنا کی مبتلاشی کرشی سڑے شراب کی رب العالمین دی انسان دا ایمان دا سیواسی لیکن سرنگ چھ سڑے دا سر دا طرف دا کمیس دا سیواسی سڑے چھ دا کمیس سیواسی بربند پاتی کی گن پاتی کی سڑے چھ زناو کی یا شراب کی نو دا ایمان دق شانت رسان نو باسی دے بربند خالی پاتی دے بیمان پاتی کی گی. زبانو زناگانے پدی معاشر کڑے عامی شوی نو نوجوانان در کنار مشران خلق بکی مبتلا دے غیر شادی شدہ سکے شادی شدہ خلق بکی مبتلا دے. نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بردا خلق بارک فرمائی ثلاثت لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم. دری قسم خلق دے رب العالمین وہ سر پورز قیامت خبریں نکی. تاسو نہ تپوس کم زبانو کم سڑے نغواڑی چیز ما صدی اللہ خبری ہوکی کم سڑے نغواڑی سوک دے کم بدبخت رے شغب ہوئی چیز ما اللہ خبر تو ضرورت نشترے ضرور اللہ دا خبر آرمانی نیم دا کم بدبخت بچی غب دا خبر کی. ثلاثت لا يكلمهم الله يوم القیامت درے قسم خلق دے چا اللہ پورز قیامت ای سر خبر نکی ولا يزکیہم نبے پاک کی دے گنانا نبے صفت کی ولا ينظر الیہم نبوت اللہ دا رحمت پا نظر بانیو گوری ولہم عذاب علیم اور دی خلق دا پارا عذاب علیم اللہ مقر کرے دی خلق دا پارا یو پائی کی کم کسے لاول نمبر ذکر کرے شیخ زان اغم مشر سڑے چی زناکار دے مشر سڑے دے شادی شدم دے بچیم شدے بیم پزنا کرے مبتلا دے رب العالمین بنا خبری کی دا سرا نبور تگوری عذاب علیم کیونا و نبور صفت کیونے بے پاکی چرتا. وملکن کذاب بلغ بادشاہ دے چی کذاب تے دروغ جن دے دمل سر برا دے خلق تا دروغ وی دروغ وادے کئی وائل مستکبر او دریم اگا غریب سڑے دے فقیر سڑے دے مستکبرن چی سرد غربت ترے تکبرم کئی دے متکبرم دے. دا دری قسم خلق دی چی اللہ رب العالمین پورز قیامتوں سے خبر لکے سی مسلم کی حدیث تے یو روایت کو صدا سر اغلی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اربعت یبغسهم اللہ سلور قسم خلق دے چی رب العالمین دا غسر بغس ساتی دا اللہ بدیشی بدترین خلق دے پا دنیا کی جگہ چی کم سڑے دا اللہ بدیشی دا سڑے دا تبسوک ہوئی کم یو طاقت تے چی دا تخسڑے ہوئی. اربعت یبغضهم اللہ سلور قسم خلق دے چی اللہ وسر بغس ساتی البیاع الحلاف یو آغا کستے چی خپل سودا خرسی یو پا درو قسمون بانی خرسی قسمون پی کئی. والفقیر المختال بلا غریب سڑے چی متکبر دے. والشیخ الزانی بل آغا مشر سڑے چی زناکار دے. والامام الجائر او آغا بادشاہ سر برا چی غظالم دے. سلور قسم خلق دی اللہ سر بغساتی. امام نسائی نقل کرے بی اسناد صحیح. بے دمر پورے خطرناک خبر دا چی زنی خلق داغی دا زنانو سر زنا کول بیا دوچ